بینه دولت غلام او دا غرز باچا دی او بیا ما سلا خان سر دو کنه لکلی ما تا خدا بل زینا غاٹا شوڑا ملاوی دا غاٹا تا دی مطلب خدا دی چھتا دا غرز یاری هر سڑے تار خپل مطلب خوری یار دی ما دختی دا پارا یار بھی دلی ندی هنا چی بل تیو گتا نیسی سوزان تا سبور رازی لکه زان چی واخلی خریس کی زمان او زی رازی زما د دشمن رور ساجدی دا زنور خبر نیم که زما پا یارانا که دی انتی پینٹی ہوگی نو خراب باش زمان نو سپینه دی سپینه او سپینه سپینه دا بار مسپین او دا دنانا تب تور دی اور دی اور او سوک چی دی اور تراز اختی گی زان بس وزائی زان زان السلام علیکم اجازه رو په خیر یلا لکالج کې ټاپ را لمه دا خو د ډیر خوشحالي خبره ده زما رور او بیا په خو نمبر پاشو په دې خوشحالي دیواله نو په خپل یارانو دوستانو خو مټه یو خرو ډیر خلاله خو ساجه ضرور دا شوکا نه غشتل تلل شه که بیا زما ضرورت شو خبر به دي زه الله په امان اندار زه په پته یې تر اوسه پورې پوه نه کړم او زما خبره د کبیر خان سره وکړه کنه سپینیا ما په داسې کور تعویزونه کړي دي چې زه چې ورته څه وایم نو هغه مني که ما جمیلې سره ستا واده ونه کړو نو زما نوم به زلیخه نه وي بس کېده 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 سپینیا یا تکل را زو سلام کبیر خانه اور وندار نه استاد بارک تاسو کولو خدا پرېدا کبیر خانه تاسو رب خان د دشمنان نن په کچرو کې تاریخ دی نو بیا دی هغه نن شپه په کور نه په کور کې پوي لالا دا ته چې پکما نه رواني د دې اخیری انجام مرګ دی یک مکل جمیلی دشمنی خو د پښتون میراث دی بیا خو زما لیبر نر پښتون دی دشمنی بم پالی او مړی بم کوي آ واو اول مستا د لاس اکبر خان لاله قبر تور رسیدو او اوس دیره له پچا وجنی و دې ردل کبیر خان د خپل نیاز بینی خور خبره اوس کو تاسو سوي ما نو خلک وای چې زلیخه بده خزره خلی شي خو چې کله ګورم په خپل ته به مو جنگ جګړه غوبل راغشتي د خدای او رسول خاطر کوي چې د خپل کې د جنگ جګړه پری دی ستره پوری داخله خان دوی زس پیده یا تایی خوزا پا جونس دو ما نکنیم خانه دا خیالی استاز دی دا
ټول عمر په خیالونو کې مړی کړی دي، قتلونه کړی دي. خو دا راته وایه خیالي استاد چې ته د جیل نه کله راغلی. و پرېږده یارانو، تاسو نه چا تپوس کوې. جیل نه زه راغلم او د شرابو بوتل دې مرو نړو ولې چې ټول عمر د بدماشۍ چرم زمانې زده کړې دي. تاسو به مزې وکړې، موږ خو د روح پشا سپو خوړو. دا سپو خوړلې راځه چې ډاکټر ته دې بوزم چې په خېټه کې تسوار دستنې وایي. داسې نه چې په خېټه کې دې پوتري بچي وشي. یا لکه سریړیا دا ته د کم ګوډه روبوتې ریا نه ټنګ ته کور شته، نه شراب شته او نه کباب شته. وخی علی استاد، تنگ بم وی، ټکور بم وی، شراب بم وی، کباب بم وی او نه دهو بم وی. امیرا پټواری ته ولاړ شي، زما لازمکې کاغذونه تیار کړه. کنه ډېره ښه ده لالا، تا دا ولا نمبر پسې. داسلی دای ریمند دای پدې کې سلی کلی دی، پدې کې دای کلی دی چې تر خپل پلازا په ما باندې خرڅې او دغه قیمت پدې قیمت په خانه کې زستا سر لري کوم نه بیا را بیا دا پلازا په زس قیمت باندې نه خرڅو سپو شو. پدې مطلب خدا شو دا پلازا ستانه په زور اخلم، په زور زور خبره مخه تو را بیا دی لاسه مو خراب تو راب شي. ارسلا خانه دا خو به اوس پته لګي چې زما دوست خرابېږي او ته خرابېږي. په شرافت په دې کاغذونو دستخط وکړه، ځینې لاړې خراب شوې، دوی به شي. خانه دا تور افغان ستا څومره ښه دوست دی، تا ته پیسې هم درکوي، کالي هم درکوي. ورندار هسې څوک چاته پیسې او کالي نه ورکوي. کاغذ ته دا علم نو هغې په بدله کې زه پردې کورونه ورانوما. او که تور افغان نن د یو پلازې مالک دی نو زما په وجه دی. ولې خورې تا ته ولې داسې خپه خپه یې؟ ته وګوره کنه، تا ته ما څونه پیسې روړي کالي، ته وګوره وګوره کنه خورې. لالا دا کالي نه دي، دا هغه ماران دي چې د مرګ نه پس به مونږ له قبر کې ټپونه راغلي. توبه خدای توبه، دې چرمخ کې ته وګوره رورې څومره په سخته ګټي. ستا پې سور اندار یم، پردې جنګ خو نیم اختر یو. لالا دې پردي کورونه ورانی او تا ته دې روړي جمع کوي دي. چرمخ کې کو دا خبرې نو ستاسو کور کې ما ځواني نه زړوله، ما به چېرته پخوا اوس مالداره سړی کړو. دا زه چې څه کوم نو دا خپل کبیر خان د عزت دپاره کوم، خپل کبیر خان پښتو دپاره کوم. کبیر خانه کو زما منین د خپلې خور د واده بندوبست وکړه. ولې چې پیغله لور خور کور کې ساتنه هم ګناه ده. زه به خپله خور یو نشي او شرابي ته ورکوم د سپینو غوندې کس ته. خیر خو دی کنه کبیره چې داسې په غوسه کې لګیا یې.
غلش اسبینیا تا زمون پکور که هیس کار نشتا اخپل کار سر کار لرا سچن درمان دوشو یار او زمان سانداستا پا سرمانی که مخ پخی خیدا چه دوم را پا ماستر گیرو باسی در تایم سپینیا دی وقت زمون داری کور نوزا اوزا اوزا یا زمون پکور دوشل دیخ پکی خوا خب در تنی اوزا